هر ډول تګړی کی داد ورس د نرخو زمن هر ډول تګړی کی داد ورس د نرخو زمن داد هر سات دی بدلی دو را بدلی دو زمن جنگ دای اول هر خوا شروع دی کلمې جنگ دای اول هر خوا شروع دی کلمې چاپ تندی لیک چاپ سینو دی کلمې او مکت خودی وی کلمې بیا سل سرونا ساس خوات سنگ دی پسو دی کلمې بخمه په پردی ژبه دې نشم یادولای بخمې ما یاد کړي په پښتو دې کلمې زوګیم به حد غږ مې نشم ایستای ته قهر یې پښتې مې وایا سو دې کلمې د ښار دننه کېږي د رنډیو کاروبار لیکلی د ښار په دروازو دې کلمې توان د غزل را ته راوبه خلق وخته معیار را پورې ونخلوه ملا صاحبه نوره ستا خوښه ده پسه چل یار را پورې ونخلوه هسه مې د ژوند د ښه کېدو کوم که کېږي نه در ګورم تا سره پښتو کوم که کېږي او ستا د هېرېدو هر ممکنه لار ازمایم ځان باندې تعویز کوم جادو کوم که کېږي نه غواړم چې درد ته مې ملګري زړونه وخوري زما لږ تمثیل د خوشحالو کوم که کېږي او هر څه پټ سترګې چوپه خوله ورسره نه منم فکر د ملا په مسلو کوم که کېږي